علیکم ورحمت الله وبرکاته ملګرو ستاسو خو ګرور ستاسو ملګری عبدالصمد خان نن بیا یو ځل بیا ستاسو سره په لاین شوم قدرمند ملګرو نن در سره نه پاکستان افغانستان په منځ کې چې کوم خلک نفرت خوړی په دغه باندې نن زما یو شارټ ویډیو دا امید لرم چې دا ویډیو ستاسو ډیر زیاته خوښه شي که ویډیو مو خوښه شوه چینل سبسکرایب کړئ ویډیو کې مونږ ته خپل نظر شامل کړئ چې آیا پاکستان نه زیات نفرت خوري که د افغانستان نه ډیر مینوال ډیر ملګري داسې وینم چې په سوشل میډیا باندې د لایک کمنټ سبسکرایب او د فالوورز د ټیک ټاک دپاره د انسټاګرام فیسبوک یوټیوب او د دې سیزنو دپاره د دغه ویوز دپاره د سیلول دپاره د پاکستان افغانستان په منځ کې نفرت خوري ډیرې زیاتې داسې ویډیوګانې هغوی کوي چې د هغه ویډیو کتلو په وجه باندې په پاکستان کې ډیر خلک راپاسیږي افغانانو ته کنځلي کوي او په افغانستان کې بیا ډیر شی خلک راپاسي چې هغوی بیا پاکستانو ته کنځلي کوي. نو نن مې غوښتل چې په دغه باندې یو څو خبرې وکړو یو ما ته ګوډه شارټ ویډیو جوړه کړو. نو ملګرو دغه نفرت چې کله خورېږي تاسو ته پته ده دا د یو کس دوو نه خورېږي هغه چې کومه دغه ویډیو وکړي او دغه ویډیو هغه ورکړي د هغې نه یو نفرت آمیز پیغام ځي خلکو ته. نو باید موږ له پکار دي چې مینه محبت خور کړو داسې کسان موږ منع کړو چې بایي ته دا کوم کار کوې ټیک ده ته خو د ویور دپاره دا کار کوې چې ما ته لږ ویوز ګین شي زه لږ مشهور شم زما په پیج باندې ویور را شي زه لږ خلک ما لږ وپیژني داسې مطلب د مشهورتۍ دپاره لګیي. خو آیا تا چرته دا سوچ کړی دی چې ستا د دې ویډیو نه خلکو ته څومره نقصان دی ستا په دې ویډیو باندې په دغه ویډیو کتلو باندې ستا خلکو ته څومره مطلب یو غلط آګاهي کیږي که ته د افغانستان یې ته دغه ویډیو جوړې د پاکستان خلاف خبرې کوې نو ستا دغه ویډیو یو غټ نفرت پرېږدي په پاکستان کې او که تا چرې پاکستانی نو ته داسې خبرې کوې نو ستا دغه ویډیو په افغانستان کې چې کوم ستا فین دي ستا کوم کسان دي داسې ویډیو به تا کړي چې هغه په افغانستان کې خلکو خوښه شوي ستا به فین جوړ شوي یا افغانستان کس به داسې وي چې هغه په پاکستان کې وي نو پاکستاني به فین وي. نو چې هغه داسې د نفرت ویډیو خوره کړي نو د دې سره نفرت خورېږي او باید کرکټ نه ډېر زیات نفرت خورېږي نو که پلیران یې که هغه عام داسې سلیبریټي خلک یي نو هغوی له هم پکار دي چې یو ښه کنټینټ یو ښه کریشن مخې ته راوړي ځکه چې یو داسې نفرت آمیز بیان یا پیغام د چا په ملک د چا په هغه پسې ورکول د دې سره هم نفرت خوري. باید پکار دي چې یو مینې محبت یو پازیټیو سینس پیغام دنیا ته لاړ شي نه چې یو داسې نیګیټیو پروپاګنډا یو داسې پیغام دنیا ته لاړ شي چې د هغې نه زمونږ پښتانه افغانستان کې څوک دي پښتانه دي نو پاکستان کې څوک دي پښتانه دي زمونږ د افغانستان په منځ کې نفرت چا خور کړی خپلو پښتنو پنجاب نه خو په تا پسې څوک نه دی راغلی که نه یو پنجابی خو په تا پسې نه دی راغلی که نه چې ته یې رانیولی د سټ نه ته یې په زور دې ته تیار کړی چې راشه ته نفرت خور کړه خو دغه د پښتانه خپل منځ کې یو بل ته کنځلي کوي لګې دي. نو باید چې دی دغه نفرت لرې کړي مینې محبت د ورورولۍ بایچاره ښه پیغام دنیا له راوړي. نو ما هم غوښتل چې زه داسې داسې هم روان وم د غر ته پر چکر راغلی وم ملګرو ډېر ښکلی ځای وو یو ویلاګ شانتې به جوړ کړو په دغه ویلاګ کې به ستاسو سره دا خبره هم ډسکس کړو چې د پاکستان افغانستان نفرت د چا د وجې جوړ دی څنګه به خورېږي ختمېږي خور شوی څنګه دی او ختمېږي به څنګه. نو دغه ویډیو به چې دا مینه ستاسو سره اکسپوز کړه بهرحال ستاسو د کمنټس هم په دې انتظار یو چې ښه کمنټس راشي آیا زمونږ دې ویډیو سره څومره پښتانه ملګرتیا کوي د افغانستان پاکستان څومره مینه وال دا ویډیو خوښوي هغوی کمنټ ضرور وکړي او چینل باندې نوي یئ چینل سبسکرایب کوئ یا نه سبسکرایب کوئ هغه ستاسو مرضي ده
خو کم از کم نفرت د ملګرو په منځ کې مه خوروئ. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ. الله پامان.